د ځوانانو د پیاوړتیا، عدالت او مشارکت مؤسسو په لسګونه تنو دغه غړو د شنبې په ورځ په یو مظاهره کې له حکومت نه وغوښتل چې بهرنیو هیوادونو ته په غیر قانوني ډول د افغان ځوانانو مخه ونیسي. دوی بهرنیو هیوادونو ته د کډوالۍ لاملونه ناامني او بیکاري یاده کړه او ویل که حکومت په هیواد کې امنیت او ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي، ځوانان بهرنیو هیوادونو ته لا تګ نه ډاډه کوي. په دې اړه د دې مظاهرې دوه تنو ګډونوالو ازادي راډیو ته وویل: د آزاد اصل فعال اجتماعي یې حرکت نمادین ما به خاطر است میخواهیم به دولت نشان بدهیم که مانع فرار جوانان شاید از کشور، جوانان در حال فرار است و عدم امنیت و نبود بیکاری باعث فرار جوانان میشه. لطفا بر جوانان زمینه کار مساعد بسازید، امنیت بر ما تامین بسازید. باید دولت همی امنیت در کشور ما برقرار بکنه، باید زمینه کار تحصیل برای کشور ما بر جوانان ما فراهم بسازد. دیگه با سیاست های خودخواهانه دولت از بین بره، تبعیض از کشور ما از بین بره تا که بتونه در یک فضای امن و صلح در کشور ما زندگی کنه. په ورته وخت کې دغو مظاهره کوونکو یو تیاتری ننداره هم ترسره کړه چې په هغه کې د یوې کورنۍ غړي دې تزلخه کوي چې له افغانستانه بهر بل هیواد ته تیښته کوي او هلته یې د کورنۍ غړي له بد حالت سره مخ کیږي. د راپورونو له مخې هر ورځ په لسګونه تنه افغان ځوانان له همدې عمله له غیر قانوني لارو د اروپایي هیوادونو تک تزړه کوي. ویل کیږي چې په دې مسافرتونو کې لسګونه تنه د ترکیه او یونان په اوبو کې ډوب شوي، سلګونه تنه زنداني او زرګونه تنه نور بیا د اروپایي هیوادونو په سرحدونو کې بې برخلیک شپې ورځې سبا کوي. دا په داسې حال کې ده چې د جرمني د کورنیو چارو وزیر په دې وروستیو کې اعلان وکړ یو شمیر هغه افغانان چې په دې وروستیو کې په غیر قانوني ډول دې هیواد ته تللي او رد شوي دي بیرته به یې خپل هیواد ته ولیږي. په همدې حال کې د افغانستان جمهوري ریاست تر دې د مخه ویلي چې د افغانانو لپاره د کار او امنیت د زمینې د برابرولو په هدف هڅې روانې دي. د ولسمشر غنی د ویان مرستیال سید ظفر هاشمی هڅې روانې دي چې د افغانانو لپاره په افغانستان کې دننه کاري زمینی برابر شي، امنیت ښه شي، تر څو زموږ خلک په آرام زړه سره خپل ژوند په افغانستان کې مخته یوسي. له دې مخکې د مدني ټولنو غړیو هم د مظاهرو په کولو سره له حکومت غوښتي وو چې اروپایي هیوادونو ته د ځوانانو د غیر قانوني کډوالۍ مخنیوی وکړي. د افغانستان د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د معلوماتو له مخې د روان میلادي کال د پیل راهیسې تر دا مهاله له 130,000 څخه زیات افغان کډوال اروپایي هیوادونو په ځانګړې توګه جرمني ته تللي دي. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.